آیات شان نزول پته ولګي څنګه چې نبی علی السلام بیان کړی بیا ان شاء الله العزیز خلق په خپل باندې پیږي او پته به موږ د پیغمبر خدا نه لګو کم چې موږ ته کامل دین د الله نه غستل صحابه کرامو ته ورکړل او صحابه موږ ته راکړل یو مثال پدیم درکو زهره خبره باندې الحمدلله د مخکینه مثال پیش کوم دا زما عادت ده او زه د دې وجه نه پیش کوم چې رستو رچا اعتراض په ما باندې پاتې نشي اول خلق واوري اول خلق توجه وکي بیا اعتراض نه پیدا کیږي خلق توجه ونه کی د تعصب پستر ګوري په نور ستر ګوري بیا په شکوک شبهات کې لويږي مولانا سے موږ لیک په شک کې شو سوکو نو دغه شکوک شبهات زلری کول غواړم قرآن کې الله آیات نازل کو الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم هغه خلق چې ایمان راول ایمان ګډوډ نکو بظلم د ګناه سره اولئک لهم الامن دغه خلقو د پاره به امني دا خلق په هدایت باندې دي عبد الله بن مسعود راغه یا رسول الله پمن کې د کس خو نشتا اغه نه ګناه نه ده شوی من خو ایمان راول دې من نه ګناه کیږي الله فرمای قرآن کې چا چې ایمان راول بیا ایمان محفوظ وساتو ګناي ونکړه زمانه بي ورته فرمای ابن مسعود بظلم مراد ګناه نه ده ګناه خو کیږي تاسو یاد ساتئ من اهل سنت والجماعت عقیده دادا نبی معصوم دے د ګناه نه قبل النبوت و بعد النبوت معصوم مطلب سده بعضی خلکو دا مطلب ذهن تنه کوس کړي دی وجناغي اعتراض کړي کچرت ذهن ته مطلب کوس شوو دبه اعتراض نو کړي کچرت عقیده سمجھ کې راغلی و دبه اعتراض نو کړي معصوم مطلب دا ده معصوم د اسم مفعول صغرا دی مطلب دا ده چې نبینا الله ګناه نه کوي مطلب دا نه ده نبی په خپل ګناه نه کوي مطلب دا ده نبینا الله ګناه نه کوي وجه دا ده نبی ته نبوت الله ورکړل نبی د ګناه نه الله ساتي نبی ته نبوت پلا غستوي بیا به نبی ځان په خپل ساتو لیکن نبی ته نبوت رب ورکړل دی وجه نه رب د ګناه نه ساتي زمون اهل سنت عقیده ده تمام انبیاء معصوم دي د ګناه نه قبل النبوت د نبوت نه وړاندې و بعد النبوت د نبوت نه بعد الله د خپل نبی نه ګناه نه کوي نبی کې د ګناه ماده ګرچشتا لیکن ګناه ته رب نه کوي وجه دا ده نبی انسان دی انسان کې د ګناه ماده پرته ده لیکن نبی هغه انسان دی چې رب داغه نه ګناه نه کوي عام انسان نه ګناه کیږي ځکه عام انسان ته نبوت نه دی میلاو نبی نه ګناه نه کیږي دویم صحابي دی صحابي باره کې اهل سنت 15 اجزا پیش کړي نمبر 1 हर सहाबी रसूल हुज्जत दे नंबर 2 हर सहाबी रसूल तनकीद न बाला तर दे हर सहाबी रसूल द ईमान में यार दे सहाबी द अमल में यार दे सहाबी द तनकीद न बाला तर दे सहाबी आगा दे कि रब द नबी द नबूवत द पारा नुमाइंदगर जवल दे नबी अलैहि सलाम त नबूवत मिलाओ दे नबूवतम दरब अतादा सहाबी त सहाबियत मिलाओ दे सहाबियतम दरब अतादा न नबूवत पा अमल मिलाओ दे न सहाबियत पा अमल मिलाओ दे जहन तवाचोई कादियानी के द नबूवत दावा करदा आ द नबूवत मदार गरसवल अमल दे नबी ता नबूवत च मिलाओ दे द नबूवत मदार अमल न दे बल्कि द नबूवत मदार दरब अतादा द सहाबियत वर्कवल दरब अतादा सहाबी त सहाबियत मिलाओ दे दरब पा अता मिलाओ दे अल्लाह द नबी द सोहबत द पारा अल्लाह द नबी द मदद द पारा आगा जमात غورا کړل زمنګ عقیده ده
صحابی محفوظ دے. محفوظ مطلب دا دے صحابی گناہ کئی لیکن گناہ عمل نامہ کی نلی کلے کی گی بلکہ دغا گناہ اللہ داغا دا عمل نامی نہ خڑائی. زمان نبی حدیث کی فرمائی کلے چی بندہ گناہ وکی اللہ فوراً گناہ پا عمل نامہ کی نلی کی. وجہ دادا چی دے بندہ توبہ کئی کہ توبہ وکی اللہ گناہ نلی کی کہ توبہ ونکی بیائی پا عمل نامہ کی گناہ لی کلے کی گی. دغشان صحابہ دی منگ چی کل صحابہ و توقات صحابی اگرچی گناہ کھلڈا لیکن گناہ ندہ ساتلی گناہ نے توبہ کھلڈا. دیو جن زمن عقیدہ و نظریہ دا ہر صحابی محفوظ دے تنقید نہ بالا تر دے. وجہ دادا تنقید علی کی گی کلچی عمل خرابی کلچی عقیدہ خرابی دا صحابہ دا عقیدی بارا کی زمان رب فرمائی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ کہ تاسو دا صحابہ پشان ایمان راول تاسو پا ہدایت باندی شئی. دا عقیدی مثال رب قرآن کی دا ذکر کردے کس تاسو عقیدہ پا مثل ود صحابی تاسو پا ہدایت باندی شئی. دویم تنقید پا عمل کی گی. رب قرآن کی فرمائی والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اللہ دا صحابی دا عملنا راضی دے صحابی دا ربنا راضی دے دا صحابی عملم ٹک دے دا صحابی عقیدم ٹک دا. دی وجہ نظمن عقیدہ دا ہر صحابی دا تنقید نا بالا تر دے. وجہ دادا تنقید یا پا عقیدہ دے تنقید یا پا عمل دے. دا صحابی عملم پاک دا صحابی عقیدم پاک. ہر صحابی حجت دے دا قرآن فیصلہ دا. ہر صحابی دا ایمان میں یار ہر صحابی دا عمل میں یار. دیو جن زمانگا عقیدہ دا صحابہ کرام محفوظ دی. بہرحال ما ذکر دا کاؤ عبداللہ بن مسعود راغے زمان نبی تو یا رسول اللہ پمن کی دسی کم یو کس دے چی آغا گناہ نہ کئی من کی ہر یو کس نہ گناہ کی گی. زمان نبی ورطا دا قرآن دا آیات پس منظر خود نبی علیہ السلام ورطا فرمائی بظلم نہ مراد گناہ ندا بظلم نہ مراد شرک دے. کم سڑی چی ایمان راول زانے دا شرک نہ ساتو اللہ بدتا امن ورکی اللہ بدے پہ ہدایت چلی. دغا وجہ دا قرآن کی اللہ فرمائی پیغمبر ورطوئی لقمان حکیم قل بچی تنسیات کئی یا بنیا لا تشرک باللہ اے بچڑیا دا اللہ سے شرک مکوا ان الشرک لظلم عظیم. شرک ظلم عظیم دے شرک طرف ظلم طرف شرک فرمائل دے. دیو جن عبداللہ بن مسعود توئی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم لپس چراغل دے دین مراد شرک دے. کم سڑی چی ایمان راول دائی زان دا شرک نساتو ربی کریم با دا دی انسان عمل نامہ دا دی انسان دا پارا امن وگرزئی دا انسان پہ ہدایت باندی دے. دی وجہ نما پس منظر ذکر کاؤ اللہ نبی فرمائی قرآن مجید کی آیاتی کریمہ دے اللہ ورط فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم محمدی مصطفیٰ پتاسو کی دا بالغ سڑی پلار ندے. دلتا سوال پیدا شو امت دا پیغمبر دا ابوت نا محروم شو. وجہ دادا کافرو بدا خبر کولا کلچ دا پیغمبر نارینا اولاد نشتا دا مصطفیٰ مشن با صرف دا مصطفیٰ دا جون پوری. اللہ جواب ورکی ہاں نارینا اولاد نشتا مگر محمد صرف محمد بن عبداللہ ندے. محمد بن عبداللہ مطلب دا دے محمد بن عبداللہ اولاد باغو دا مصطفیٰ دا جسم نہ پیداو. رب فرمائی ولیکن رسول اللہ
دا خو رسول الله دے محمد بن عبداللہ رسول اللہ دے صرف محمد بن عبداللہ نہ دے محمد بن عبداللہ مطلب دا دے اولاد با آغا کسو دا مصطفیٰ دا جسم نہ پیداو دا خو محمد بن عبداللہ رسول اللہ دے اولاد ہر آغا کس دے چی پمیشن دا مصطفیٰ دے دا مصطفیٰ کلمے ویل دا یاد ساتی یو ابوت دے یو نبو مصطفیٰ علیہ السلام شفقت دا امت تمیلاو دے یو ابوت دے یو نبوت دے ابوت مطلب دا دے مصطفیٰ دا نارینہ سڑی پلار ندے بالغ اولاد نشتا نارینہ بالغ اولاد نشتا دا نبوت دے ابوت دے دویم نبوت دے نبوت مطلب دا دے دا مصطفیٰ مشن دے ہر آغا سڑے اولاد دے سوچی دا مصطفیٰ غلام دے محمدی مصطفیٰ شاگرد دے آدم مصطفیٰ اولاد دے رسول اللہ مطلب دا دے اولاد یو لاکھ سلیری زر دی وسم یو شبہ پیدا شوا یو شبہ باقی وا یو لاکھ سلیری زر صحابہ ختم شی دا محمد مشن بنا کام شی اللہ شبہ ختم کلا وخاتم النبیین تا قیامت چی سمر انسان رازی کلمہ دا مصطفیٰ وی اگر روحانی اولاد دا مصطفیٰ دے داسی ندا یو لاکھ سلیری زرا صحابہ کرامو کلمہ اویلا بات کی بنور خلق تا بل نبی رازی اللہ وی نام محمدی مصطفیٰ خاتم النبیین دے قیامت پوری سمر انسانان رازی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وی داغد مصطفیٰ روحانی اولاد دے دلتا قاسم نانو تھی رحمت اللہ علیہ جواب کر دے دا مصطفیٰ علیہ السلام درب دا طرف نہ جواب ملاوی گی دا نبی علیہ السلام بچے و پات شو داغا نام دا حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلچ و پات شو کافر خوشحالی کولا مصطفیٰ نارینہ اولاد نشتا کلچ محمد دنیا نلالشی نارینہ اولادی نشتا دا مشن بنا کام شی اللہ جل جلالہ جواب ورکی دا صرف محمد بن عبداللہ ندے محمد بن عبداللہ مطلب دا دے اولاد آغا کس دے جسم نہ پیدا دے بلکہ محمد بن عبداللہ رسول اللہ دے اولاد آغا کس دے سوچے دا مصطفیٰ غلام دے شاگرد دے شبہر عالم دا کافر پمخ جواب ورولوید دا مصطفیٰ اولاد یو حضرت قاسم ندے بلکہ یو لاکھ سلیری زرا صحابہ کرام دی آدم مصطفیٰ اولاد دے کافرو تا جواب ملاو شو بیام خوشحالی کولا کافرو ویل دد صحابہ با ختم شی من بجن گناوکو کلچ و پاک شی دا مصطفیٰ مشن بنا کام شی رب ورطا جواب ورکی ورطا فرمائی دا صرف رسول اللہ ندے رسول اللہ مطلب دا دے اولاد آغا کس دے چاچی دا دکل مویل دا اللہ وی ہاں دا محمد دے ابن عبداللہ دے دا رسول اللہ دے خو کافر خوشحالی کولا زوے و پات شو مصطفیٰ و پات شی مشن بنا کام شی رب جواب ورکی رسول اللہ دے اولاد ہر آغا کس دے سوچ پدین دا محمد دے بیام کافر خوشحالی کولا چکل دا اولاد صحابہ کرام کم چی روحانی اولاد دے دا دنیا نا لارشی دا شاگردان دنیا نا لارشی دا مصطفیٰ مشن بنا کام شی اللہ جواب ورکی دا محمد دے رسول اللہ دے اولاد صحابہ کرام دے لیکن یاد ساتھی صرف رسول اللہ ندے دا شاگرد صرف صحابی ندے دا اولاد صرف صحابی ندے بلکہ خاتم النبیین دے اولاد اراغ کس دے چپ دین دا محمد دے چاچی کلمہ دا مصطفیٰ ویل دا آدم مصطفیٰ اولاد دے چاچی کلمہ دا مصطفیٰ ویلا آدم مصطفیٰ اولاد دے اس بتاسو تا سمجھ کر آغلی چی دا خاتم النبیین سمت لب دے خاتم النبیین خلق وی
یاد ساتي زمن نبی اخیره کې راغل دی محمد مصطفی ډیر بهتر دی تورته وجه او وجه دادا نبی علیہ السلام د تمام انبیاء نه بعد دنیا ترا غل دی دا د فضیلت وجه نه ده تاسو سمجھ ته واچوئ د فضیلت وجه صدا حضرت قاسم نانوتی حجت الاسلام بانی دارالعلوم دیوبند قاسم العلوم والخیرات حضرت قاسم نانوتی زدیر پافسوس سرویم زما مناظرینو زما علماء قاسمی نانوتی ندے ویلے آئی سمجھ کی ندے راغلے دیو جن اعتراض کل دے قاسمی نانوتی دی ویلے ہو تا قاسمی نانوتی علم دی قتلے ہو ستا پا سمجھ کی راغلے ہو تاب اعتراض نو کھلے کتا قاسمی نانوتی پیجاندو تاب قاسمی نانوتی تفرد نوائیو زمان افسوس تا دے بعضی خلق دی ارا قاسمی نانوتی بارکی ہوئی دارا قاسمی نانوتی تفرد دے زن تا تا سمجھ کی ندر آگلے بلکہ زبا یو مثال در کم بعضی مناظرین و مناظرہ کولا استاد خیبر پختونخوا پسر زمین باندے لگیا دی نبی علیہ السلام بان موت را غل دے نبی علیہ السلام نا روح وطل لے ویدہ قاسم نانوتی تفرد دے دا نبی علیہ السلام دا جسم نا روح ندے وطلے ماوی تا تا پا سمجھ کی ندر آگلے مرگ یو مانتی یا دا کلڈا یو حدیث دی کتل لے بلد پیخو بل دے کتا چرتا دوانا حدیث کتلی تا با اعتراض نو کرے تا چی اعتراض کل دے تا دا حدیث سو پاہم ندے لی دلے قاسم نانوتی فرمائی مرگ پا نبی مراسی مرگ پا امتی مراسی نبی امتی کے فرق دے نبی بان وحی راسی امتی بان وحی نراسی نبی امتی کے فرق دے نبی جسم دا جنت الفردوس نا پیدا دے امتی جسم دسمکی نا پیدا دے وجہ دادا امتی دا جسم نا بدبو رازی کلچ خولا راشی جسم نا بدبوزی دا نبی پا جسم خولا رازی خوشبوزی جنت پخاورہ کی خوشبو دا دسمکی پخاورہ کی بدبو دا نبی امتی کے سو فرق دی زی ذکر کول نغوارم دغشان دا نبی امتی خوب کے فرق دے خوب پا نبی راسی خوب پا امتی مراسی دا نبی پا جسم باندی خوب راسی لیکن زلیخی نبی علیہ السلام تب پرشتے رالی بخاری شریف کی روایت دے نبی علیہ السلام پروت دے پرشتے رالی زمان نبی خواتا ولالی دی بازی وی دے ادلے وجہ دادا جسم دا دنیا جسم پا دنیا کی دے دا پا جسم خوب دے بازی پرشتے وی ادن ندے وجہ دادا دا نبی جسم ربی کریم دا جنت الفردوسنا پیدا کل دے دیو جنت جنت پخاورہ کی حسیت دا پروت دے التا اگرچہ انسان با ڈڑوئی سترگی با پٹائی لیکن خوب نرازی چین و راحت دے التا مزدوری نشتا جسم کی تکاوٹ نشتا دا نبی علیہ السلام جسم دا جنت نا پیدا دے اگرچہ سترگی پٹی دی زلویخ دے قاسم نانوتی فرمائی دغشان دا نبی امتی فمر کم فرق دے سنچ پا خوب کی فرق دے سنچ پا جسم کی فرق دے سنچ پا وقی کی فرق دے دغشان دا نبی امتی فمر کی فرق دے تاسو حدیث راوالی یو حدیث کی دا روح وطلو مانا قبض دے دویم حدیث کی حبس دے قبض مطلب دا دے دا نبی دا انسان دا جسم نا روح بارتا اسی حبس مطلب دا دے دا جسم دا آزاونا روح اسی لیکن فضل کی باندی امتی دا جسم نا روح بہر تا اسی دا نبی دا جسم نا روح بہر تا نوزی بلکہ دا نبی دا جسم نا روح را روان شی فضل کی را بندی کی حضرت عمر فاروق دیو جنب فرمائل باسی وی نبی علیہ السلام باندی مرگ را غلے عمر وی نبی علیہ السلام مل ندے وجہ دادا دا عمر نظر فضل باندی دے دا ابو بکر نظر جسم باندی دے ابو بکر وی دا جسم نا روح وطلے ابو بکر پنیز باندی دا روح وطلوم مانا قبض
اغسته قبض معنی اغسته عمر حبس معنی اغسته حبس مطلب دا ده د نبی د جسم نه روح وتل لیکن پزله کې رب را بند کړل قاسم نانوتی فرمایي د نبی د جسم نه روح بهر ته نوځي وجه دا ده قرآن کې د مرګ ذکر ده انک میتون و انهم میتون نبی ته جدا میت ذکر ده امت ته میتون ذکر ده رب وای ستا امتی او ستا د نبی په مرګ کې فرق ده فرق دا ده د نبی د جسم نه روح راوځي ځکه بنديږي د امتی د جسم نه روح روانيږي بهر ته وځي بهر ته وځي ماوی تا قاسمی نانوتی ویل نه ده ته ورته څه تفرد دی کتاب ویل او تا اعتراض نو کړي کتاب پورا حدیث کتلیو تا په قاسمی نانوتی باندې اعتراض نو کړي وجه دا ده چې تا پورا حدیث نه دی کتلی اعتراض قاسمی نانوتی باندې اعتراض کی بہرحال ما ذکر دا کو خلق وای محمدی مصطفی اخیرا کرا خلد دیو جن بهتر ده قاسم نانوتی فرمای خاتمیت یو جنس ده د دې لاندې دوه نوعی دي یو د خاتمیت زمانیه یو د خاتمیت ذاتیه خاتمیت زمانیه مطلب دا ده رسول الله زمانہ د تمام انبیاء اخیر دا نانوتی فرمائی منگ دا منو لیکن دا دا مصطفیٰ دا پارا زیادہ دا احساس خبر ندا وجہ دا دا پا تقدم و تأخر بالذات پا دی کی وجر پزیلت نشتا خاص وجر پزیلت پا کی نشتا یو سڑے اول راغل دے یو سڑے اخیر راغل دے توے اول بہتر ندے اخیر بہتر دے توے ادم اول راغل دے بہتر ندے مصطفیٰ اخیر راغل دے بہتر دے دا وجر فضیلت ندا قاسمی نانوتی فرمائی مثال والی ابو بکر رضی اللہ خلیفہ اول دے علی خلیفہ اخیر دے ابو بکر افضل دے دا حضرت علینا کرسترات للوجر فضیلت علی با افضل دا ابو بکر نا امام ابو حنیفہ پائمہ کرامو کی اول دے امام احمد بن حنبل پسلورم نمبر دے کاخیر کرات للوجر فضیلت امام احمد با دا امام اعظم نلوی امامو پا سب کی ودری دل دی یو کس پاول سب کی ولال دے تاستا معلوم دا اول سب کی عجر زیاد دے یو سرے اخیر کی ولال دے کا اخیر کی ودری دل وجر فضیلت درم سب کی بس ثواب زیاد ہو معلوم شوا اول رات لل اخیر رات لل وجر فضیلت ندا با جماعت منس کی یو کس پا سب پی اول کی دے یو اخیر کی دے سب پہ آخر دا سب پہ اول نہ بہتر نہ دے نانوتی سے فرمائی تقدم تاخر بالذات کی خاص وجر فضیلت نشتا خاتم النبیین سنگ وجر فضیلت شوا حضرت قاسمی نانوتی مسئلہ سمجھاوئی خاتمیت ذاتیہ دے خاتمیت زمانیہ دے زمانیہ مطلب دا دے مصطفیٰ اخیر کراغل دے دین دے خاتمیت ذاتی مطلب دا دے شروع حمدہ انتہا حمدہ داسی شروع حمدہ دینا ختم ام پدی باندی دے دیتوی خاتمیت ذاتی ثابتہ دا یوشیز بغیر دواسطی ملاوشی اغیتوی بالذات او کداغ شیز بلتا فواسطہ ملاوشی دیتوی بالعرض مثال سے انتواچوی نور چکلت تلوشی رنا پسمکل لگی دنور رنا بالذات دا دزمکی رنا بالعرض دا دزمکی رنا الاخلی کلا چنور تلوشی زمکی رنا الاخلی کلا چنور تلوشی نور را وخیجی کلا چنور پناشی دزمکی رنا پناشی دغن نور دے تاسور تا گوری زمکی رنا الاخلی کلا چنور وی کلا چنور خروب شی پزمکی رنا ختم شی رنا واپس نور تلعی ساعت دا دزمکی رنا بالعرض دا دیتا ختم نبوت ذاتی وی مصطفیٰ تچی نبوت ملاو دے بالذات دے نبوت دا مصطفیٰ نا شروع دے نبوت پا مصطفیٰ ختم دے
خاتمیت ذاتیہ مقصد دا دے نبوت دا مصطفیٰ نا شروع دے دا مصطفیٰ نبوت شروع ام دے دا مصطفیٰ نا نبوت ختم ام دے کل مصطفیٰ دے نبوت تی شروع دے مصطفیٰ راغل دے نبوت ختم دے رسول اللہ خاتم النبیین دے مانے دادا تمام انبیاء تا نبوت بالعرض ملاو دے مصطفیٰ تا نبوت بالذات ملاو دے مطلب ذہن تراغے نور راخیجی رنا پسمکا لگی نور پراکیگی رنا دزمکی نپناکیگی لیکن رنا واپس چرتزی نور تزی دغشان مصطفیٰ مرکز نبوت دے دا مصطفیٰ نا نبوت تمام انبیاء تا ملاو دے دا مصطفیٰ نبوت مصطفیٰ تا بالذات ملاو دے سنچ دنور نا رنا زمکی تا ملاو دا لیکن نور تا رنا دزمکی ندہ ملاو بلکہ زمکی تا رنا دنور نا ملاو دا نور تا رنا بالذات ملاو دا پزمک رنا علی لگی کلچ نوری نور کی رنا علی کلچ نوری نور نا رنا علی راسی کلچ نور والی کلچ نور پناشی پزمک تیار راشی رنا دوبارہ نور تلالشی دغشان مصطفیٰ دے دا مصطفیٰ نبوت بالذات دے سنچ دنور رنا بالذات دا دا انبیاء نبوت بالعرض دے پشان دزمکی دے نور شتا رنا شتا دغشان مصطفیٰ شتا نبوت شتا مصطفیٰ نشتا نبوت نشتا مصطفیٰ شتا نبوت شتا مصطفیٰ نشتا نبوت نشتا نور راوخی جی تاس چرت لیدل رنا زمکی تورکی او بیا چی نور پر آکیگی دزمکی نرنا واپس دوبارہ نور تزی دغشان نبوت مصطفیٰ تا بالذات ملاو دے دزمکی رنا خپل ذاتی ندا دنور ندا او دنور رنا ذاتی دا دا مصطفیٰ نبوت دا ذات دا وجی ندے دا انبیاء نبوت دا مصطفیٰ دا وجی ندے ما تا با دی باندی او شیر رایات شو دیر مزو در کی تاسو با او شیر چرتا دا علماء ناوریده لی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی خلق د دې شیرونو نا سس مراد علی زمن کار خوده من خو ستاسو خطبانی وکیلان زمن کار دا ده چې منګه تاسو ته مسله سمجاو کو د هر زګین نمنګ دلیل پیش کوم قدام ذهن تنه راغله دی بل مثال نه ذهن تراش ام المؤمنین عائشہ فرمایلی لواحي زليخة لو رأينا جبينه لأثرنا بالقطع القلوب على الأيدي كمو خزوچه د یوسف علیہ السلام شکل ولیدو د یوسف علیہ السلام صورت ولیدو خپل لا سونه کټ کو کزما مصطفی لیدلې زړه به کټ کړي وي یاد ساتي زله چې د مرکزی جسم دی لاس چې د شاخي جسم دی زله مرکزی جسم دی خپل شاخي جسم دی زله مرکزی جسم دی خېټه شاخي حسن دی شاخي جسم دی یاد مثال سمجھ کے راغے کچرتا مصطفی لی دلوے زلنے بے کٹ کلی وے یوسف ولیدو لاسنے کٹ کلو دا جملے ولی ویلا وجہ دادا مصطفی چی دے نبی الانبیاء دے حضرت یوسف نبی دے نبی الانبیاء آگئی چی دا غنا اوصاب اسی نبی تا ملاویگی چاہتا چی اوصاب ملاویگی اغتا نبی وی دچانا چی ملاویگی اغتا نبی الانبیاء وی محمدی مصطفیٰ نبی الانبیاء دے یوسف علیہ السلام نبی دے محمدی مصطفیٰ داغنا حسن و تلے یوسف علیہ السلام تمیلاو شوے دے نبی مرکزی حسن دے یوسف علیہ السلام شاخی حسن دے پا جسم کی اسلام مرکزی بدن دے دا جسم آزاد شاخی بدن دے امی عائشہ فرمائی اگی چکل یوسف ولید یوسف شاخی بدن کٹ کو کہ مصطفی لی دلوے مصطفی مرکزی حسن دے مرکزی حسنی لی دلوے مرکزی جسم بے کٹ کرے مرکزی جسم زلدے شاخی جسم لاس دے دمیسر خزو شاخی حسن ولید
شاخی جسم کټ کوم کچرته مرکزی حسنی لیدلې مرکزی بدن به کټ کړې عائشہ فرمای یوسف ولید لاس کټ کوم زکه یوسف شاخی حسن دے یوسف ته حسن ملاو دے وجه مصطفی دے کچرته مصطفی لیدلې زلونه به کټ کړې وجه دادا مصطفی مرکزی حسن مصطفی مرکزی حسن دی نو کچرتا مصطفی لیدلې نو مرکزی جسم به کټ کړي او مرکزی جسم زله دی کزله نه ټول جسم کار نه کوي دغه شان کده مصطفی حسن نه دی صف حسن کار نه کوي بہرحال ما تاسو ته مسله سمجھا وهلا بل مثال واوري یو ایمان اصل دے دویم ایمان نسل دے استاد محترم حضرت گمن صاحب دروس القرآن کی مثال سمجھاوئی قرآن کی اللہ فرمائی ازواجہ امہاتہم دا پیغمبر بی بیانی دا مومنان امور یعنی دی دا دی معنی دادا چی پیغمبر دا مومنان پلار دے محمدی مصطفیٰ پلار دے کہ رسول اللہ پلار نہیں بی بیانی سنگ موریانی کی دیشی پیغمبر پلار سنگ دے وجہ دادا یو کس آغا دے چی ایمان راوڑی یو آغا دے پچا چی ایمان راوڑی ایمان راوڑو والا مومن دے ایمان راوڑون کے ام مومن دے پچا چی ایمان راوڑی آغا ام مومن دے دوانو پا ایمان کی فرق سے دے پچا چی ایمان راوڑی داغا ایمان اصل دے لکا مصطفیٰ دے منگ پی ایمان راوڑ دے دا مصطفیٰ ایمان اصل دے سوک چی ایمان راوڑی داغا ایمان نسل دے لکا دا امتی دا مصطفیٰ دے پا مصطفیٰ منگ ایمان راوڑ دے زمنگ ایمان نسل دے دا مصطفیٰ ایمان اصل دے دا نور دا ایمان دفارا مثال دا پلار دے دا نور ایمان دا نبی دا ایمان دفارا مثل دا اولاد دے پیغمبر خدا صاحب ایمان اصل دے مخلوق صاحب ایمان نسل دے محمدی مصطفیٰ پلار دے باقی تمام مخلوق اولاد دے آدم نوالا تر عیسیٰ پوری تمام انبیاء پا مصطفیٰ ایمان راول دے محمدی مصطفیٰ صاحب ایمان اصل دے پلار دے محمدی مصطفیٰ دا نور دا ایمان دا پارا پا مثل دا پلار دے پتہ لگی نسبی پلار بابا آدم دے دا ایمان اصل پلار محمدی مصطفیٰ دے سلام ایمان اصل دا باقی ٹول ایمان نسل دے نسل ایمان والا زوے دے اصل ایمان والا پلار دے مشرکین طرف جواب ورکو تاسو آئے دا مصطفیٰ اولاد نشتا مصطفیٰ داس صاحب اولاد دے دنیا کی نو اولاد او وجہ دادا ادم پا مصطفیٰ ایمان راول دے دا مصطفیٰ ایمان اصل دے مثل دا پلار دے ادم علیہ السلام ایمان پا مثل دا نسل دے پا مثل دا اولاد دے مصطفیٰ دنیا کی نو اولاد او مصطفیٰ دنیا کی نئی اولاد بئی مصطفیٰ دنیا کی دے ام اولاد دے مصطفیٰ دنیا کی نو اولاد او دنیا نبال لارشی بیابم اولادی قاسم نانوتی فرمائی رب زمان مصطفیٰ تا اغشان ورکل دے مرکزی نبوت دے دنیا کی نو اولاد وہ دنیا کی دے اولاد وہ دنیا کی نشتا اولاد شتا تر عیسیٰ پوری تمام انبیاء پا مصطفیٰ ایمان راول دے محمدی مصطفیٰ صاحبی ایمان اصل دے پلار دے محمدی مصطفیٰ دا نور دا ایمان دا پارا پا مثل دا پلار دے پتہ لگی نسبی پلار بابا آدم دے دا ایمان اصل پلار محمدی مصطفیٰ دے نسبی پلار حضرت ابو بکر دے نسبی حضور علیہ السلام ایمان اصل دا باقی ٹول ایمان نسل دے نسل ایمان والا زوے دے اصل ایمان والا پلار دے مشرکین طرف جواب ورکو تاسو آئے دا مصطفیٰ اولاد نشتا مصطفیٰ داس صاحب اولاد دے
دنیا کې نو اولاد وو وجه دادا ادم په مصطفی ایمان راول دی د مصطفی ایمان اصل دی مثل د پلار دی ادم علیه السلام ایمان په مثل د نسل دی په مثل د اولاد دی مصطفی دنیا کې نو اولاد وو مصطفی په دنیا کې نه اولاد پئی مصطفی دنیا کې دی ام اولاد دی مصطفی دنیا کې نو اولاد وو دنیا نه بلال شي بیا بم اولادی سمنانوتی فرمائی رب زما مصطفی تا هغه شان ورکړل مرکزی نبوت دی دنیا کې نو اولاد وو دنیا کې دی اولاد وو دنیا کې نشتا اولاد